زمانی سره خدای پامانی ده روانی گمتی شیره را لاوی پتما تبا با دی مر کم نه با دیار کم نه با در کم جوابونه تاسو زنه یار کرم او ده چه خبر نه دی کنجده را تاو کرلا او نه دی او رزه دسی ده مرحمت ده سیل رحمه دالاس ما پسر بانی تشک وا لکه شوکی گوله یو خو کار نست وزگاری ده بیکاری ده تلنگ زر او سیلو که توز ور خطایی چو زنی والا این که و پین که او دا پا تشتین که لگ او سیلو که خو کار ده گی گی نو یا شیره لالا والا پا خلوم امی رازی خو سره بس مجبوره که دو کالا وشو چیز تا سر دل تا پا دی کنگی نه که ورا کسی ده معشم شوقی ما نو ده چه خبره پا دی خانو ده چیشو شوقی شن دادا یو شو شوی تاو آده باید وسیت من او کنه نو سنگ دقه ده گیرم سپینش ولی نو نو والا که خو کیگی خو جوشه اکیم برابر ویل چه ورور ما کسان سر خبری کردی یو چیر تا میانی والا خوالی خی دی بخاطر بلزی که می سادری خی بلزی که می سپلی خی چه داغا هر چیر تا او کی وسی زورور انی والا شو کی گل دسی بینوان نپرید ما کوشده نور تا کاما نو تو چه لاشی چیر دی زتا دا یالا دا کوشده دی ما کیم سیب زان تا او کی ززم بس ایران تا روان ما ملتا بس وعده بم خدای را کی کسمت بم خدای ملتا کردی نو نکی گدلتا بس وطن که خطاسو بس دغه دی او گوره نو صدر تا وکم دا بیوسی آخری حد هم دغه دا چخپل وطن سره پریدی او نور زی بس مساپری گی اه شو کی گولا دا ایران ایران نچیه نجوڑی گی پا تسا زد اکیم برابر را گوانم توریت منو چه بکری چی شه بکری؟ اکیم برابر رو تو و درگا چه دا چه وی بیاقا گی چه وی رگوی لارسا بیا لارسا سوال دی پا کم زیارت کابل شو دس مال راول زمدی پی پوری پی پوری نکی دا لک موری واز اگه دا اگه دا چی دی راش آلک راش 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 خوشی مبارک دیسا مبارک دیسا مبارک دیسا مبارک دیسا دا دا اگه دا و دیلی دا چرمان دیکل اگه گلی گردن ورتوایی که دا غار گل ورتوایی اگم نچوک دار خمراوری تا طول دا اشپس خانی گورا وی چی سنگای جی اسی می ستا کار طول داندی شینو سره دی او مبارک دی شو د خیر سره چې دا می غاړي ته دروازه او بوله چې کار دی شو یادې نا وسته خو اصلي خبر وګه کنه چې دې شه دې قان لوري ته کړی څه معلومه ده خود به ته وای کنه ګورا ها درانه کور نه هی سنگین کور نه هی ستا د خوخي کور نه نور څه غواړي دغه ده څوک دی یا چې هر څوک یې نو مبارکي اخلي نه نه اوس خبره تر کوم ځایه ورسېده که ستا پسې زه دومره ارمان مې کړی و چا راباندې زیر کړی ما به سرکونډۍ اړولی سنګینه کورنۍ ما ډېرې سرکونډۍ ګانې درته واړولې خو په دې سرکونډۍ کښې م زه اوس شکمن یم که نه ته دا خبرې راته کوې زه ډارېږم شوکي ګوله چې د سبزي عصر دی د ترکارۍ منډۍ او د سبزي منډۍ دې خو سر نه ځي دا خو ټول همغه چېرته چې منډۍ کې پیدا کېږي تا ته دا خو منع کوي بس بس زنګ ورته ووایه دوه شی راوړه زنګ دا شی راوړه درې درې څلور څلور به بادرنګ راوړه او تورایي راوړه او رومی راوړه ما چې فکر وکړو د دې نه مې ښایسته ګل پیدا نه کړه درته په خپلو مبارکو لاسونو مې جوړ کړی ته پوهېږي اوس دا ګلان چې راوړي که نه خو ګلانو نه م همدا مېوې جوړېږي والکه شوکي ګله زه څه شی به یم دغه ګول یو خوشحالي ده لاړ سه همدغه خسرکه اشپز خانه کې او خسر ته یې ور ولېږم نه خسر ته دا اول خو تاسو نوش جان کو کار جوړ دغه د کار ته جوړ کړی دا وایي ناسه مې زړه راته خوري که نه وایه ورته نه حاکیم برابره وي ورته وایي څو وارې د ګوره زه دغه سیم ته بولی یم او بېرته د تګه راغوستی یم ګوره دا وایي زه ایران ته ځم که نه شیرې لالا نور خبره خلاصه وبوله خلاصه نور چی غواړي هر وخت همدغه وایي کورنۍ مې درته پیدا کړه صحیح مې کړله او نیت مې کړی چې په جرګې به ورځم نور نو څه غواړي مبارک دي مبارک دي زه نو شوکي ګله دغه ده اوس خو خوشحاله سه نو اوس خو مخه په کراره چې د راځه یو رومي راول ویده رومي را دواوکه خدای دې درته نیکه مبارکه کړي اول دا دوا کوه چې خدای وکړي ایله مې کور پیدا کړی دی مرکه ایستکه ایستکه دا دې درواخله ای از ما بستره چیرته ده زه ایران ته ځم والکه شوکي ګله خو هغه د کورې پیدا کړی زه پوهېږم دا چې زه کله د تلو خبره وکړم بیا دا راته یو بانه وکړي چې شوکي ګله کار دې داره خبره واوره شوکي ګله راکه دا ماته راغلم خبره ته واوره دا ترکاري ته ویسه اشپزخانې ته ګوره راځه راځه والکه هغې ته ځای پیدا کړی ته ولې اعصاب خرابه یاره چې په سړی ګوره چې زه پیدا شو خدای خلاص یې کار وسو نور فکر وکړه زه لاړم ګوره زه من به پسې مه وهیه ودا څه رقم سړی ته خبره واوره چې کور پیدا شو کار دې وسو زه نو بېغمه سه نور لږ حوصله وکړه که نه یاره کیم برابره چې د دې سړي خو موږ انډیواله غړې به دې کړي د اوښ بخکرونه وشي خو دا را نه ولاکه کوشته وګوري نو والکه خو هغه د تیښتې ته جوړ شوی زیران تختي ماله پته ده نه تختي که نه سلامونه او نیکې هیلې هېوادوالو په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله وسئ او د کنګینې خپرونه
مونږ سره یو ځای په ګډه وګورئ. ولې شوقي ګل شوقي ګل خو بختور سړی ده وروره، دغسې د غمونو نه خبر نه ده. حکیم برابره و یو چا یو څو روپۍ درلودلې همدغه ورخطا و، لکه شوقي ګل غوندې چې واده او واده او واده او د واده د زوره خبر نه و. وروره سړي یو چېرته کوژدن وکړل، انډیوال یو څو روپۍ ولې هغه تېنه په ولور کښې لاړلې، یو څو روپۍ تېنه په واده په دې مصرفونو کښې لاړلې. بېچاره یو څو روپۍ درلودلې هغه په دې خوادې خوادې رواجونو بوجونو کښې تېنه لاړلې. څه موده چې تېره شوې، سړي ته یې د وظیفې نه هم ځواب ورکړی، سړي واده کړی وروره انډیوال، اوس کور کښې دغسې ناز ده. خچو څه شی وکړم، ولې واده کور خو ژوند خو مصرفونه دي ټول. هو سړی خفه ده، بیا ویل یاره چېرته لاړ شم، دلته کار ته ولته کار ته ولته کار ته. یو چې ورته ویل دغلته لاړ شه کار ته انډیواله، سړی راغلی نیمه د شپې یو بجه نیمه نیمه شپه ده، چې انډیوال دروازه یو چا پسې ډبولې، ډبه ډبه سلام علیکم وعلیکم. هغه سړی چوکیدار و، ویل والکه دلته چې کې؟ وای وروره غریب سړی یم، یو میاشت مې د واده کېږي او غریبۍ پسې راوتی یم. که هر غریبی درته معلوم وي، ماته وای نور بیخي د خوځېدو او د کار نه بیخي نه وه چا خبره، پس مانده شوی یم. هغې ویل دا خو هېڅ خبره هم نشته، کار انشاءالله خدای پیدا کړي. وای د چا لور دې کړې ده؟ وای دا مونږ کلیوالو خپلوانل. وای نوم یې چی ده؟ هغه د خسر نوم یې غسې. وای فلان کی مې خسر ده. هغه بل کس کوم پخوانی هلته چوکیدار و، هغې ویل لیونۍ وای غېږه راکوي، ولې مبارک دی ولې؟ وای دا خو ما باجه راوتلې، زه دلته پخوا راغلی یم. هغه پخوا چوکیدار شوی و. نو وه وروره دا خو ټول غمونه دي، شوقي ګل خو دې نه خبر نه ده. دغسې یو سړي بېچاره یو بوجۍ وړه پټ کړل، لس کاله پرې اته کاله شپږ کاله پنځه کاله در باندې قید وځي په غلا باندې. سړي یو بوجۍ پټ کړل، انډیواله بېچاره بندي شو. لس شپې شل شپې تېرې شوې، دې بندي نه یې پوښتنه کړې دي قاضي چې والکه ته څوک لرې؟ زامن اولاد کورنۍ هېڅوک دې پوښتنې ته نه راځي. هغه ویل ولې نه لرم، خو داسې حساب ده کېدای شي هغوی به مصروف وي تر څو ما ځای پیدا کړي، حتما ما پوښتنې ته څوک راځي. داسې شل شپې میاشت تېره نه وله پوه شوې، دغه د یوه ښځه راغله په جړه او بس وای الله وروره د خدای په خاطر ما دا مېړه خوشې کړې، وروره د خدای په خاطر ما دا مېړه خوشې کړه. هغې ویل دا دې مېړه ده؟ ویلې و. ویل دې چی پټ کړي؟ ویلې وړه. ویل دا خو یو میاشت شل شپې کښې چې بندې شوی، دا یو میاشت شل شپې مخکې ول نه را دی چې اوس راغلي. ویل وروره هغه وړه ول اوس بیا وړه خلاص وشم کې ګله چې وړه در باندې واله شل بیا به سر بدالی همدا د واده لیونتوب دا لیونۍ کړی ده. یو شی ده حکیم برابره، واقعیت چې نن مو ډېر درون میلمه راغوښتی. نه وزن په لحاظ هماغسې درون ده، بغیر له وزن هم درون ده او درون میلمه ده. ولې مونږ همیش خپرونې ته درانه خلک راغواړو. هغه څوک هم راغوښتی ده د هغې د چهرې د غږ د خبرو سره تاسو ټول اشناستئ، پس ته یې معرفي کوم. خو اول لنډه وړکۍ غوندې دم اخلم، بیا راګرځو او کیسې ورسره لرو. ښه راغلاست کنګینې خپرونې ته، بیا هم حکیم برابره. یو شی ده وای څه شی؟ څه شی وای؟ کوم ساده کلیوال سړی راغلی او چا ته یې ویلې چې وروره ساعت کې دې څو بجې دي؟ هغې یو ټس یو څپېړه ورکړې، ویل یې پوره یوه بجه ده. هغه سړي مخ نیولی، وای زه ښه ده چې دولس نه دي کدي، دا خو بس ټپ ټپ مخ نانډیواله داریا جوړه وه. نو څوک هم راغوښتی خپرون ته خبرې، ډېر تکړه ممثل، هغه څوک چې همیشه خپل هېوادوال خوشحاله کړي، همیشه خپل د هېوادوالو په شونډو خنداګانې راوړي، د یو جیک چک چک سره راغواړو. درون انسان ده راغلی، نن څوک راغلی ده؟ شریف الله مسرور، تکړه ممثل. مسرور صاحب، مسرور صاحب محترم، ستړی مه شئ. دا والکه دا څه شی غېږې نیسي که دا څه شی؟ ستړی مه شئ کوم څنګه یې؟ څنګه پیدا مسرور صاحب دا څه کې؟ ولې یاره نو هو څنګه نو دا دومره زور سړی وګوري هغه څنګه؟ مسرور صاحب سړی مه شئ، خیر خیر راغلی، خوشحاله اوسې. دې چوکۍ ته کښېنه، الله پاک خو دې همداسې تل تر او تازه لره. د کنګینې د خپرونې مینهوال لکه څنګه چې ګورئ، مسرور صاحب خو بس دغسې نامې خدا ما تاسو ته ویل چې څنګه همدغسې درون انسان ده، همداسې قوي او دا چا د موټو نه همداسې زورور یقین وکړئ. مونږ پوښتۍ پوښتۍ کښې ننوتلې او خېټه خو ورکه سوله. تاسې هم که کله غواړئ چې کنګینې خپرونې ته راسئ، نو په دې شمېرې باندې هېوادوالو کولی شئ تاسې خپل غږ
مونږ ته پریدی بیا مونږه تخنیکی همکار په ټاکلي ورستا سي راغواړي او لنی دینه کولای شي تالار کې خبرونه وګوري مسرور سه محترم اول د خپل هیوادوال سره ستړي مسی بیا مونږه تاسو خپل کیسی وکړو ډیره مننه تاسو نه د لمر تلویزیون د همکارانو او ټول هیوادوال ته سلامونه نیکی هلی خدای دې ټول خوشاله لري سره زمونږه امين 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 مسرور سه محترم په پاوله کې راتم دا وایي ګډوډی کړم زه شوګا حکیم برابر اوله پښتنه شروع کړه ترڅو سرته شم بیرته برابر خو د اسمان نظم کې تخ کته شم پښتنه اول زما دا د ورو چې اول د ما ته سلام ولې ونک تو جنگ کې پښتنه کې پښتنه مې وایي پښتنه وکم ټول خلک نن سبا خپه خپه دی ورو افرین والله کا دسی چنان چې چا تندیل ګوري دوله زه خونه خدای ښکاری د چا او تا په کې لا تخلص مسرورې خېبه دا څنګه نو داسې وای زړګي ته ډاډ ورکړه پخپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلې زړونه نور څوک وزګار نه دي ځان به پخپله خوشحالهویل خوشحالي ځان ته پخپله ورکوه واقعت ده او نو که چا نه درکوله خپله ورکوه یو شی ده چې مسرور صاحب محترم که دغه راته ووایې چې څو کاله کېږي چې خپل هیوادوال خوشحاله کوي او د هیوادوالو په شونډو خندا راوړي تقریبا دا تقریبا 2008 نه زه دغه میدان ته راغلی یم او بس لګیا یو خپل کوشش کوو تر څو خلک خوشحاله وي حالانکه ډېر وخت راغلی چې موږ باندې ډېر غمونه یا هغوی خو کوشش کوو چې خلک خوشحاله وساتي خوشحاله وساتي څنګه چې تاسو کوئ داسې موږ هم جار دشم یو شی ده چې همیش موږ او تاسو کار دا ده چې هیوادوال وطنوال خوشحاله وساتو مسرور صاحب محترم ته هم کله کوم هیوادوال چا خوشحاله ساتلی کله خندولی کله خوشاله کړی یا پښتنه یا په غم په خوشحالۍ کې پښتنه چې مسرور صاحب ورسره وړل نه لري لباس څنګه ده ژوند څنګه ده دا پښتنه هم کله چا کړی که خالي هم دا ته به راغلی ټول عمر ته خلک خندی خلاص ته چا خندولی کوم وطنوال داسې خو کوشش خلکو ډېر کړی دی خو کله که وخاندو کله نه د هغې نه یو تاسو استئ چې تاسو ډېر خندولي او ستاسو کنګینۍ خپرونې کې چې کله هم کتلې ده خم د زړه د اخلاصه خندلي دي او همداسې نورې خپرونې دي نو چې کله ګورو خاندو واقعیت خبره ده یو شی دا کیم برابره واقعیت چې ده زه د مسرور صاحب محترم نه یو پوښتنه کوم مسرور صاحب محترم که دا راته ووایې چې زمونږ او تاسو د خلکو خندول ډېر آسان کار ده که د نورو ملکونو دا د خلکو خندول ډېر آسان کار ده وایې تا خو هم هیوادوال ډېر خوشحاله کړي دي که پرتلې ته شي د نورو خلکو خندول لږ آسانه دي بالکل په دې چې د خلکو هغه سویه د هسې مزاح چې ده هغه ډېره لوړه شوې ده موږ ډېر غمونه لیدلي دي دلته ډېر مطلب ډېر وروسته والی را دی لا تر اوسه پورې هغه شان چې خلک په نیمه خبر پوهېږي دلته به پوره خبره کین والا هو لکه پاکټ کې ته نه شي شی ویلی نه شی ویلی هر شی به ته واضح وایې چې دغسې حساب ده خلاص چې واضح ووایې خوند یې ځي او هغه ته ویلی نه شي ویلی نه شي خوند یې هم ځي نو هماغه ده چې دلته لا دا څه کوي بازار لکه زمونږ د خلکو دا ذهنونه داسې ګډ وډ دي که نه چې بازار کې اوس ته ګوره ترکاري چې اخلي په یو رنګ ترکاري نه شي اخیستلی بلکل مثلا تورۍ ځان له نه شي اخیستی بادرنګ نه شي اخیستی ملۍ ځان له نه شي اخیستی ګازرې ځان دې سره به خامخا بل شي اخلي یعنی خلک در پورې خاندي بلکل یو شی ده چې لالاجري یو پښتنه بل هم زه کوم دا راته ووایه چې په دې مسلک کې دې ګټې ډېرې وکړي که تاوانونه ولې دا داسې یو مسلک دی که نه خلکو ته پکې رنګارنګه ښکاري اول ته شاته تورو سپینې نو زه دا وایم چې تا پکې ګټې وکړې که تاوانونه یاره تاوان خو هم پکې دومره کړی دی که نه دی کړی خو ګټه هم پکې د ټول نه ګټه دا ده چې نور خلک خوشحالول دا د ثواب کار دی بالکل او دا تاسو هم کوئ حکیم برابر هم کوي موږ هم کوشش کوو ځکه دا که درته ووایم دا خبره داسې کلیشي غوندې راځي دې وطن کې ډېر جنګونه شوي دي ډېر مسافرۍ تېره شوې کډوالي تېره شوې هره سخته کومه سخته نه دلته تېره شوې لږې تندې هر څه نو د ټول نه غټ چې ما ګټه کړې ده هیوادوال مې خوشحاله کړي یا مې خندولي بس دغه ما دپاره غټه خبره دا هیوادوال خو خوشحاله دي خو موږ چې خبر شوي هو که نه ورېندار همېش خفه وي هو که نه وایي دې کار نه تېر شي یاره شوقي ګله
دا ګوره چې راسي دا غریو دلی رنگ خود به سړی خوشاله سي مخې دومره خپه مال چې دا د ایران نوم دی واسه زه دې خپه کړم یاره تا نه چې زما السلام علیکم دا څه کوي دا وای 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 دا دا مزرو صاحب دا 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 و دې ولا ما نه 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 تر اوسه بیچاره وادم نه دکړې ابوشا السلام علیکم ترې مشه دا وسم خې منګا جاره دو ساته سرتاوی ده سو و تو خو په قرار پس مګه کی خوستلې ام دې خټي باډې سره چکر دا چې شوی باډې باډې ماډې اړو ته نه ور کوي لکه ستورو غوندي پوا کې ګرځې دم اوه زاکالب دې خیر راشي حکیم صاحب سلامونه دې وتاستم وعليكم السلام وعليكم یو شهدا چې اپختنه دې پاتې شو کړو دغه دغه مې پختنه کول مال هیوادوال خو ډیر خوشاله کړی دي خو یوردار همیش ګله مند دی دی په خاطر وای چې لدې کار تیر شول خلکو وای خلکو بلډینګونه او مارکیټونه جوړ کړ تا په خالی خلکو خندول او چې دې په کې جوړ نه کړل نو رښتیا چې کله کله وردار مخالفت کوي نه کوي دې کار نه تیر شه نه مخالفت خو شته ده سینه چې مخالفت نه کیږي خو کم جواب چې ستای خپل کور نه ته داسې زمامي یو خبره را یاد شول ده چاره ته ویل وی چرته کمزه کی ورته ایوارد ورکړو ها انعام انعام ورکړې ایوارد ورکړې وای غي چې کور لوړو نه خلک ملګری راتلو ورته شي مسرور سی مبارک دي شه وی دی خزي ورته ویل چې خدای دې انصاف روزي کې دا شی پمنډه د کور وباس ویل ولی ویل شي شګي درکړې خدای په ځای یو بورې وړ درکړې هغه چا کړو زوی شو یو لک ساده وګړې کلیوال به چاره زوی ورکړ شو بیا ټول خلک خوشاله مبارکي ورکول دي جړل اول والا کوله جاړي دا خو خوشاله خبره ده نیواله خدای زوی در کړي وینه تلی ونه ولی و یو کال بعد نیواله شوی غم بیا دوم رکید شو کی ګوله چی شه دی راوړي خدای دې خیر پیغ کی ګوره دغه د ټک خبره مکه وا کنه شو کی ګوله د ټک خبره مکه وا ولا چ کور ته لاړ تم یو نیا با ها و به خله مې چې چیر ته لاړ دې کنه یار دا نیا ته خدای عمر درته زیات کړي دې په خاطر والا کما زکین هم دغه خدای برشه جوړ کی حکیم خبرې کړي دی هغه مکه ویل خبره مې خلاصه کړي خلاصه ده خبر زه خدای دې د مخ رڼا کی میرزا غالب د اسکر ګوریزی دې کله کړي دا کنه په خو وختو کې به اسکر په سیو کورو کې به تلاشی او بازار کې به پونډي بچا کتلې بیا غ ګلاجان استاد یو چا یو سندره ورته ویلې و چې جانانه څوک پیژندې کمیسارې کې زما ورور نیولې په تلاشی کې بیا غ ورته ویلې ز کمیسار پیژنم اه ز یا غ پلار پیژنم ورور به اخلاص کوم زه په یو کړی کې ما په تاسو ترس کړم راځي چې ګوله وای ورو کنه هر دی وادوال سر په ګډه و میرزا غالب دې ملما ناس په چوکې کې میرزا غالب دې ملما ناس په چوکې کې ورته ولاړې مزه په سلامې ډېر ښه ډېر ښه شو کې ګولا ډېر ښه وی هم د رادیو سړې دې وی زمونږ د زړو سړې دې هم د رادیو سړې دې زمونږ د زړو سړې دې پتلوی زوندې اول هے پتلوی زوندې اول هر سیالۍ کې ورته ولاړې مز په سلامۍ ډېر ښه کوي بولا ډېر ښه ولاړې مز په سلامۍ کې هم په فیسبوک کې فعال وی خایسته فکر او خیال هم په فیسبوک کې فعال خایسته فکر او خیال یونی مخ حد کوي دا یونی مخ حد کوي دا په شاعری کې ورته مز ډیر ښه کوي ګولا ډیر ښه هه ورته ولاړ مز په سلامۍ کې قلم یې ډک دی له طنز نخی وشتې په منز افرین وی قلم یې ډک دی له طنز نخی وشتې په منز دیر په مزلو بیگی څنګه دیر په مزلو بیگی په کمیډۍ کې ډېر ښه چونکی ګولا ژوند دې زما فارسې د کنګینې د خبرونې سره دغه سي خوګ انسان سره خبرونې کې ملما ده ډېر کې سيور سره لرو لنډا وړه کوي غوندي دمه ده د کنګینې سره اوسې خراغلا د کنګینې خبرونې ته
من سره تکرم مسل مرزا غالب غالب صاحب دار اته ویا مخی شوقی گل ویری د شاعری کی سیو کړه شعر شاعری کی هم لاس وخفی وہی کنا شعر و شاعری خو ماغه وخت کی کوله چ وزگارو یعنی وزگار خلک ټول شاعران دي تاریخ وتا خپل نو شاعران ته من پاسه وای نه وز خپل خبره او چې کله وزگار او شاعری م کوله خو چې د وادم او بیا هر څه ختم دي یعنی شعر شاعری م سر خوړلې ورځ سر خوړلې د وزگار دی خبره وکړه ها بالکل ته دې پښتنه کوله ته وخت کې د وزگار دی نه چی شي شروع کړې چیرته مې اچھا خبره فیسبوک کې چټی پوسټ کوم چې ډالر په 300 شو نه نه د زوچه زه اول افغانستان ته چراغ لم نو وزګار ما ډیر وګرځیدم هر ځای ته خو څخوان دی ونه ک کار پیدا نه شو نو ګیره مې هغه وخت لګه خو بس ایسته کېناسم تعویزونو ته تعویزونه مې شروع کړل نو بس خلق برات له لو د چی شي تعویز به غوخته د کار روزګار او ته خپل روزګار وي او خپل ما دې او خلق برات له د کار روزګار تعویز راته وکا خو جاهل به جالب ادا وکا نه لکه زما یقین او چاوی د کار پیدا کی نو خپل روزګار ای به یو بل کړو حکیم برابر غالب صاحب اورد مې پښتنه ته نو کړل مالې هغه دغه کیسو کړو ویل یار ما یو وخت ځان دغه کار مانو ما د تعویزونه شروع کا ویا ولینا او راز ول تعویزونه چې بس یو زړه ادي برابر په خو عمر کې خزر اغله سي سلوي خلانه ته دیش خلانه خزه ول عمر کې وای ما ته چې ورور دغه ژوند مې ډیر تریخ دروخ مې میړه وه یو دغه سي واره گزاره باندې کوي او د خپل خپلوانو مخ کې مې رټي پوي سي دغه د پاره تعویز وکا وای ما ته تعویز وکړه چې یار خور نور به ان شاء الله در باندې ته ګل وار نه کوي وای هغه مرته ورکه سلو کې ونیو سلو په مې راته راغړ وای سي درې درې بچي ولي چې دروازه ډب ډب شله وای ازي به چولې کې تمال تلال شو ګر سوک دا وای ما ته ویل دا دا هغه خزه لاس گاډي کې را وړ دا وای چې و ته چې ما ته ما ته کړ وای بیا ما زر لار ورکه ور ما ته ویل چې تعویز سره کوم استعمال کړ نو دا خو دا غټ شو ګر چې لاس گاډي کې بیرته پسې سره غلې شو ورې په ما ته کې پم ما ته کړ نه یو راغله وای دا شان وای خاون میډیر وې هی هغه وکه راته ما ورته ویل مالې خا او تعویز مې ورته جوړ کړ مالې داسې به وکړي چې څنګه درته خاوند کور ته راغی د تعویز غاخ لاندې پوه شوې او چې هغې هر څه ویلې ته به به خالي بس دې ته زور ورکړې نو هغه همداسې چې لاړه بس څو وخت پس چې بیرته راغله توره چرګې هم راوړه کور دې ودان جنګ مونږ ورګ شو جنګ مونږ نه شو چې غږیږي نه خو خالص دې یو شهدا چې ژړلې خوشي که خندلې خوشي د ماشوم په غږ کې موږ او تاسو خپل غږونه دي کنه او زه خندلم خوشم او ژړلم خوشم خو خپل غږ کې خپل غږ ما ته خبر را یاد شو کوم ځای کې فلم د پاره خلق نیول او یو کردار پکې د ماشوم نو کردار د ماشوم یو کس راغلی دا چې شی ورته تاسو وایي وی دا امتحان یې ورکاو آفرین اډیشن یې ورکاو ها وی سړی ته ولته د ماشوم کردار ولوبو وی هغه کلار دیوال غاړي ته ولاړو بس وی څه نه وی دا ډایرکټر ورته ویل چې کردار ولوبو د ماشوم څه کېده هغه ول زه وګورم ماشوم کردار ولوبو ولې درته یو شه د چې علي صاحب دغه پښتنه باید وګ کنه کیم برابر شي دوادنه مخ کې ډی ټوکی ولې دوادنه پښ ټوکی شولې ولې کنه سړی ځنی و خلک د وادنه ډیر مخې ټوکی بیا نیواله وادنه پس بیا ټوکی موګه دینه بیا خوره کی شي بیا ځنی خلک د وادنه پس ټوکی شي ته د وادنه مخې ټوکی ولې کنه وادنه پس د وادنه پس زکه ژوند خو لوبې در باندې وادنه پس ټوکی خو پس شروع کیږي ژوند خو د هغه نه روز ته ټوکی شي او الله چې وی مجبورې د کور کې د وړو وړي چای راوړاغه دا غمونه وکي که څه شی وکي بیا مجبور یې چې بس ځان اما درته مخ کې مې وویل چې ځان به پخپله خوشحاله بالکل نو د واده نه پس دا سلسله شروع شوه سړی دا خبر ټوکو ته برابر شي کنه یو شی ده دلته موږ سره یو وخت ده وای د مرزا غالب بیا د دې سره ډیره سخت ملګرتیا ده او سخت انډیوالي ور سره ده دا عکس به هم ورته وخیو چې و څنګه ده انډیوالي شته ده او کانډیوالي پریخې ده دی کسره دا کس
وای ډېر سخ وخیږي او ډېر خمل ګرتیا سر لري همیش هغه یو دغه مې ډېر خیاط کړی چې وای مکیم بو خوش و نو دا څوک دې تر به دا کمل کړی دی تا دا خو وفات شوی هم دی امرش پوری دی د هندي فلمونو ویلن او دا دا فلمونو کې او دا بدماش دی کن نو دې سره څنګه تا ملګرتیا پیدا شوله چې تا ته نه سوال درکړي کتاب ورکړي وو هو کنه انډیوالي خو موږ ته کړی کېږي نه انډیوالي خو داسې نه ده خو چونکې زمونږ هغه یوه ده خیر که هغه هندوستان کې ده بالکل تمثیل خو یو دی او بل دا ډېر ښه تمثیل کوي په دې وجه مې لږ خوښ دی خوښ دی یو شی ده واقعیت یو بل ملګری دی هم جدیب خاطر په تا ډېر ګران دی او همیش تا یادوي او څو ځلې موږ ته م ویلې چې کلم غالب صاحب راغی نو ما بدمن ورته چا خبره ښیي دغلته یو بل جنرال صاحب ډېر تکړه انسان دی دا هم دې سره د ملګرتیا خندل ولې څوک دی دا دا جنرال صاحب هاشم خان لوګری نو دا هم د مرزا غالب ښه ملګری ده او همیشه ویلې چې راشي نو ادمان به زما سلام پرې کوي خان اوس اوس د ملګرتیا ورسره څنګه ده کله کله پښتنه کوي نه کوي نه موږ خو به پښتنه وکړو خو دی جواب نه ورکوي چاته پښتنه دا څنګه ځواب نه درکوي دا خو تیار اچار مورچکې ناز دانیوال ډزو دا دا چې د لږې اوس اعصابو مشکل پیدا کړی دی نو مرزا غالب نه مې ورځ پښتنه وکړه مالدا څنګه دی ویل د کار خلک ټول لیونی دي اصلي خبره دا ده دی چې کومې خبرې کوي که نه ته وایه چې غوږ شم ورته ځکه حقیقت ډېر نږدې ووله خو چې په کوم اندازې کوي نو سړی غوږ کې مجلوچ کېږي که نه لږې دا غالب صاحب یو شی ده که نه دا موږ تاسو پښتنو ټولنه کې د طنز مزاح د یو چا خندول په کلي کور کې دغه میدان ته راتګ ډېر مشکل کار ده ولې هلته د کورنۍ هغه مشکلاتونه دي بیا تورو ده او توربوړو ده او خپل دي او پردي دي څنګه دې دغه ټول شیان اچاخره د لغتو لاندې کو دې میدان ته ښکته شو یاره یقینو که موږ خو تر اوسه پورې رضایت نه ده اخیستی ته څنګه یاره نو رضایت خو زموږ هم لا نشته دی دا خو لا ټوکې ټکالې خو وروسته وې خو د دې نه مخکې ما اول خبریالي کوله نو اولنی راپور مې چې خپور شو په رادو باندې ښه نو زما پلار د خدای وبخښي هغې ته په کلي کې خلکو ویلي وو چې بس د زوی نه لاس ومینځه وای خبریال شو چې خالی هلته راپور نه شو دا لاړ دې نه چې دا لاس نو دا دا بس بلې دنیا ستا په درد هم نه لګیږي دا نه ستا په درد لګیږي او نه مطلب دا نه فرمانه شو ها ځکه دا ما خولیم نه پسروله په دې باندې هم لکه ما پلار ته شکایت کړی وو چې خولیم په سر نه ده بل راپور هم نه شو راپور هم نه شر شر تلویزیون کې نو دا ټوکې کول په تلویزیون راتل دا غوډه رغټه خبره وسم را سره خلک مخالف دي خدای دې شکر زیاده چې د واده نه پس دغه شی نه شروع کړي چې واده ولا کرا کړه اوس خو درته څوک مال اوس خو درته څوک نه چې خولې دی ولې نشته نو خو خام په هغه ګل بیان یو ځای کوړته وړي غالب صاحب یو شی ده چې خسرګنۍ څنګه ده هغه دغه کار سره مخالفه ده که نه غواړي چې تشویق کوي چې یاره دلسنه ده دا یو مسلک ده مثال او د هر چا کار دانه ده د یو چا په شونډو خندا راوستل بیا یو وطنوال خوشحاله ول او بیا افغانان خو ناامیده خلک دي د دې خوشحالي خو ټول ثواب ده مطلب سلانجره ته جوړ نه شي خو خیر د څه کار ده چې په نظر خوشاله دي مطلب په نظر یې منلې ده نو په پنچر ټر یعنی په پنچر ټر یو شی ده چې غالب صاحب په دغه وختو کې دي خوبونه ډیر شوي دي خوراکونه والا من خو به هر شی ډیر کو خو نه راته خوب ډیر ښه ده نه خوراک یو واقعیت ځکه ډاکټر وایي چې خوراک مه کوه چې نور هم پسې وزن زیاتېږي او بلا مرضونه او خوب تښتېدلی دی یو شی ده چې حکیم برابره غالب صاحب که فکر دي زموږ او ستاسو په وطن کې چې همیش کوم انسانانو چې خلک ډېر ژړولي دي هغې پیسه داره شوي هغې ګټې کړي دي هغې بلډنګونه جوړ کړي نو تا څنګه د ژړولو لاره پرې خوسله خندولو د دې ټوب کولې دې ولا ګټې دې خو کې دلی نه زور دې مرسي دا او کنه پهلوان مون خو کې دې ټوب پختې ماته کړلې ولې دلته خو چې چا خلکو ژړول سمره زور ورول اما ور جګ جګ بلډینګونه جوړ کړل تا ولې دا بلډینګ نه خو کې دې ګڼي والا زور خو دې دلو ده کنه چې تا د خندا لاره دې ول انتخاب کړه
ولا هغه وخت کې مونږ دا شی ثواب ګڼلو خو وروسته خبر شو ثواب ثواب چې هر شی دې وطن ته چې چا خدمت نه دی کړی هغه نن سبا برا دی چې چا خدمت کړی هغه خوار وزار دی یار واقعیت یو تریخ حقیقت دی واقعیت دی کنی نظر وکړه دغه تیر ته د هغې نه تیر ته د هغې نه تیر ته واقعیت هغه خلکو چې مثال بیچارهګانو خپل د زړه وینې دلته دغه کړي دي هغه خلک نن هم بیچارهګانو ژوند ډېر خراب دی بلکل غالب صاحب یو شی ده چې موږ چې همیش دغه ځینې هیوادوال دغه کیسې مې اورېدلي وایي کوم خلک چې نور خلک خوشحاله وي هغوی خپل په ژوند کې خپه وي آیا رښتیا دا څومره حقیقت لري ته ژوند کې خوشحاله یې که خپه یې دا خو دا داسې نه ده چې ولا هغوی ژوند کې خفه وي ژوند کې خفه نه وي چې څنګه د عامو ژوند دي داسې دا البته یو وخت داسې راځي چې په ده غمې خو غوا دی به هغه نور خلک خوشحاله وي ځکه د ده وظیفه وي کله کله نو یوازې هغه وخت کې سخته وي داسې زموږ ډېر ملګري دي چې پلار یا د کورنۍ کوم غړی وفات شوی دی او بیا راغلی دی او هغه خپل هغه کار مخته وړی دی خلک یې خوشحاله کړي خلک په دې نه دي پوه شوي چې یاره د ده باندې څه غم تېر شوی دی غالب صاحب یو شی ده په کوم پاچاهۍ کې ډېر خوشحاله او آرامه ولي او ژوند یې آرامه درلوده او څه شی په کوم وخت کې څه شو ډېر وځورولی او خپه یې کړلی داسې کار دی چې وایي کوم سړي وایي یو موټر کې ناستو ټوقه یې کړې وه ټوقه یې کړې وه خو هغه ټوقه چا باندې څه ښه نه وه لګېدلی چا ورته فکر نه و نو ده چې دا حالت کتلی دی ایستی د کړکۍ نه سر بهر کړی دی وایي داسې غورې دي نو وستا دا سوال جواب چې دی داسې غورې دي نو بس خپله پوهېږي وطنوالو پاتې سي مرزا غالب را سره خپرونه کې د لنډه وړه کوي غوندې دم اخلو تاسو پاتې شئ د کنګینې د خپرونې سره خبرونه ته وطنوالو بیا هم تکړه ممثل ښه لیکوال ښه شاعر مرزا غالب را سره خبرونه کې د غالب صاحب کده راته وایي د میاشت په کوم تاریخ کې ډېر قرضداره یې یا ډېر د جب کې اوسېږي ولا رښتیا درته وایم نن سبا داسې حال دی چې اول تاریخ وي که آخر تاریخ وي ټول یو رقم دی غالب صاحب دا راته وایي چې وطنوالو سره کوم مړکۍ غوندې تفصیل کوو او یو کوم دانه وړکۍ شعر په موږ اوري یا کومه ټوکه وړکۍ طنز موږ ته اجرا کوي نه پوهېږم د هېوادوالو سره کومه ما وسور ته واک تا ته درکوو تا اختیار یې تا واک چې کې موږ د هېوادوالو سره په ګډه ګورو صحیح ده بس زه به درته یو دوه خاطرې ووایم خوند به وکړي یاره راځئ چې وایې ورو نو اول چې تلویزیون ته راغلم نو ډېرو خلکو وپېژندم که نه بالکل نو یو ځای کې داسې روان وم یو ماشومه وه بل ماشومه غېږ کې وه که نه نو ما ته وایي چې ماما دا لږ وډار که هغې ژړل دا وډار که ما ویل دا دومره ښایسته قواره وګوره ما باندې خلک ډاری دا چې هو نو ما ته قه مالک کور کې دی پلار نشته هغه دې وډار کړي که نه وای نه هغه ښایسته دی وای وډاره ول هم په بګه شو ښه بله بل یو سیریال کې هم کار کوم نو زما د بدماش کردار نو د هر یو لکه څو دانې وو که نه هر یو ته یې داسې میک اپ وکړه ګریم وکړه او شی وکړه یو شی ورته جوړ کړه که نه نو بدماش ته یې جوړ کړه زه راغلم مال چې یار ما ته هم چېرته داسې زغه کېږي نو هغه ډایرکټر راته وایي زه تا ته ضرورت نشته ته د مخکې نه بدرنګ یې چونکې بله څنګه چل ده خیریت چې په مکتب کې وبخه ښه زما یو ورور دی د هغه نوم رحیم الله دی آفرین نو زمونږ په سن کې وجلې وه هغه به خدا ده اوس د څو بچو مور یا به مړه یي اول سم وه کیسه نو دا ورور به مې چې هغه په بل سم کې وه زه په بل کې وم زه په جم کې وم هغه په دال کې و چې څنګه به د تفریح رخصتي وخت شو یا به زه هغه سم ته ورتلم یا به هغه زمونږ سم ته راته دې پرون راته یو وخت کې ویلي وایي دا دې څه کېږي مالې دا مې ورور دی وایي نه ورور خو دې نه دی مالې ولې وایي هغه څومره ښکلی ده ته څومره ناول یې یو چې دا چې ګوله زو د مرزا غالب نه پختنه بلم لرم پختنه خو به وکي خو هلته دیګ می کیسه د ختمه شوله ولی بختور خان راغه د دوی کلیوال
هر وقت راضی ولا شوخی گل ډیر خسته بوی دی اشپز خانی ناراضی بس چراغ ما مطلب پیوسه بده یو قاب دغه مورته راواچ ولا داس ستا نو ورور خو ملمه ده ته ګوري د خپل د ملمه حق غیت ته چي یار خو جو میډوغان مورته راواچ ول زرمی پیوسه بده مال خدام ملمه ده د حکیم صاحب ورور دی نو اوس لار کوم چې پاتی چې پاتی چې پات ورور چې دا مورته راواچ ول او ډوډۍ سره کوم خو ته وای چې د چانه مچکی اخلي اچړپې جوړې او دا رقم یغه خو یو رقم ته دا ډوډۍ وهله چې زما سره کوم خورلې وي خو بیرته مې په دې دیګي باندې بس یو یو دانه لاړې روړ اخیستلې وخت کې مې چې وروکتلې یوازې غوړي پکې پاتې وو ما هم هغه اشتیا راوستله ټول ختمه شوله نو خیر دا مېلمه څه وخورې زه ته وایم څوروکه به راوړم یار خو حکیم برابره دا ولېږي چې شی ورته نورو که مېلمه دلته ناست زما ده یاره پلار کې ورور ته مې ډوډۍ ورکړي لاړ شه شوکي ګوله غالب صاحب غیر له خواښې نور له چا ډېر ګیله منې په ژوند کې خواخ می ده خدای او بخی غډی راخه امین هغه معلومیږي هغه نه مال ګلمن خو زړه کې هغه مخامخ نه وای نور چا نه ګلمن نه ګلمن ولاد سه خاص ګلمن نه ما دا اوس غوره پوجو دا اوس خدا کنه زنه خلک چټنګ لی کوي نه ګوره یو خاص ګلمن یو عامي عام ګلمن دی عام ګلمن یم خاص لګل ګلمن خدای و عام ګلمن د خپل ولس نه ما ا کوم سړی ویل کنه دا کیسه به د ګلمندۍ مو کی کوم سړی راغله په شی بل رور سره جنگ هغه ولې د جنگ د چش باندې لانجه د وای دغه سی ورور دی مانی وال ما اوس پیسې اتل او ډیر شوقی سپه ورور دې تن لکه یو سکړی دا څه کار دی ما سپی سره دی جنو وال معاملې مې ورته بیل د کور بیل د لانجه بیل دا دا یې څنګه لري ما په سپی کې ما د سپینه لکه یو سکړی دی ورور ولې نو ته څه کار چې د پردی سپی لکه یو سه وای ورور دې نو ما خوخه سره څه کار دی ولې وای کله مې چې خوخه اتل د سپی بل لکه یو خوځول ما نور غوښنه تین خو سکړی نو خبره دا خپل ولسم ګیلمند غالب صاحب ولې ګیلمند دا ګیلمند مو چې وادوال هم پوښیږي چې ولې مرزا غالب پوښیږي ګیلمند ګیلمندی خو پدی دا چې دای فن خوخی فنکار نه هنر خوخی هنرمن نه هاي هاي کلم بالکل همیشه به سا ټوک ته خاندي ساغه ته خاندي خو که عزت ته دغه مسله شي نو دا بیا هغه رقم هغه نه درکوي درته عزت نه درکوي په هغه سترګه درته نه ګوري او په دې خو به تاسو هم هغه ی تاسو به مخ شوي یاست بالکل موږ خو قرضدار خنده وو یتیم خنده وو غریب خنده وو فقیر خنده وو هغه څوک چې ډوډۍ لري هم یې خنده وو چې نه لري هم یې خنده وو مون خوشحالی دی ته ورکو مون خوشحالی چانه تصور اخلو نه ورکوي ورکوي چانه چې نه اخلو ودل د غټ مشکل بل دغه ها اخی برابر و یو الک بلاره پروت جړلی ها اور استر کې نه نیواله درې درې وخې کته کېدلی اوهو په یو ځای په یو ځای دغه جاړی چې په یو ځړه خزر روانه وي ولی ځې جاړی وای بس وکم مړ باشم خو پارمان د چی شو پارمان خبره څه ده وای واده منه دا کړه چې دغه واده مې کړی وای کنه په دې خورو کې دا توغړیږي هغې ویل یاره تا واده نه ده کړی ویلې نه یار هغې ویل یاره په خدای دې ځواني ته وګورې دا لور ما در کړه دا ژړاګانې دې وګورې یار د ارمان خو دې زه پوره کوم ما لور در کړه دې ورته دې زړې ښځې ورته ویلې دي پوه شي سړی پاسېدلې په خندا شوی هغې ویل داسې لیونی تر اوسه دې خندل اوس نیوالې او سترګې نه د شپږه اوښ کته کېدلې اوس خاندي هغه ویل خاله دې کیسې پسې مه ګرځوې ولې وایي په دې خندا او په دې ژړا باندې دای ما څلورمه ده خبره دلته بله ده کنه ورور بس الله دې وکړي چې همیش زموږ وطنوال خوشحاله وي سوکاله وي او دې خپل په ژوند کې آرام وي دغه د مونږ د دوی غوښتل دي ولې مونږ د اوښ کوغلې مونږ غواړو چې د سترګو نه اوښ کې واخلو او انسانان ته خوشحالي ورکو غالب صاحب نوي کارونه دي له خیره څه کارونه دي په خیر پلان کې نیولې چیرته مصروف وي څه کارونه باندې پلان لري چې له خیره نوي پرمختګونه وایم واده نه پرته خیخه او د دویم واده نه پس له خیره د زیګار د دویم واده پورې خبره وګړه دویم واده من د اول واده باندې په خیمانه وقاله جاور چې ووم کنه ومن دا اندازه ولګیدا چې یار دا واده نو کول پکا اوه دا خو بس خبره د حکیم لګه چې دویم واده ته زړه بار بار هم دا دا بختور ده کنه ورور دا واده دې بختور ده چې خبر نه یاندي ولا پوه شي مې انیوال میسج ورته راځي ټینګ یو خې امریکانه بل خې کاناډا نه دې څه کم کوي ورور دا سلورم کوي اے خدای دې انصاف روزي کې اخی رانه دوا غواړي ګوره غواړي رانه پيږي او د موبایل په هر شمیره کې چې ګوري یو ځکی لیکلې چاته ژوند لیکلې چاته زندگی هغه جاوید مستری څوک ده
دا خبرایا دک دمی وخت خوب نه دا من نشته وروره د دې په خاطر چې د خبرونه د پي او استاد مکمل سترګه کی وای چې وخت پوره ده غالب صاحب ډیره مننه شراغلی مخ خبرونه خسته کړله خواندې وکړو رب دې تل همداسې تر و تازه خوشحاله او په شونډو دغه مسکا لره په پای کې خپلو هیوادوالو ته څه پیغام لري څه ویل لري د کنګینې د خپرونې کمرې تا په خدمت کې ده. بس زه خو همدغه ویل غواړم چې ډېر هم ژړلي دي دې نه پس مینه وکړئ مینه خپره کړئ وخاندئ. ډېره مننه غالب صاحب چې راغلي مونږ خپرونه دې ښایسته کړه رب دې تل تر و تازه لره. ګرانو هیوادوالو دا وه کنګینه چې تاسو ولیده د تکړه لیکوال ممثل میرزا غالب سره ویخندولو تل دې دا خوشحالی. تاسو د لمر ټلویزیون نورې خپرونې تعقیب کوئ زموږ دې د خدای په امان یو. خو یو شی ده چې د لمر ټلویزیون نورې خپرونې همیش ګورئ او تمثیلي پرچا له یاده مو باسئ. د خدای په امان. ترایلس شل دیش سلویخ پنزوس شپیتو شپیتو یو شپیتو دوا شپیتو دری شپیتو سلور شپیتو پینزو شپیتو و شپیتو اتو. ای ماما ای راست ترایی در کم او گورا راکا ولی چطی راکا خودتو باشی ترایی در خودتو بایدی بولی روانه در تراکا چطی راکا څنګه بولی پی روانه ده ولی؟ همدا اوس شپېته اویاو ته دغه یو تورۍ وته ده شپېته اویا روپیو ته همدا یو تورۍ. خدایه ته وګوره چې چپ اتیا هغه ده اتیا اتیا یو اتیا دوه. واوروره مانې په څلوېښت روپۍ څوک نه اخلي؟ ته لیونۍ مانې په څلوېښت روپو نه اخلي په سر کې د ډس شوی دا دغه تورایانو نه نه ده. ولې د دې په منځ کې چېرته سرو زرو غمي راوځي؟ سرو زرو غمي نه دي راوځي دغسې د دې نه وړکۍ دومره کیله بله ورځ په ژدي لیلام ته ننوتله په څلوېښت لکه په دېرش لکه ډالرو یې سر وخته مونږ تورۍ درته دا وګوره وطنۍ تورۍ د دغې پټو بابا خدای خبر شه چې شی دي چېرته کیله خرڅه شوې چې شی شوی دی والکه خوبه وړی خو ځکه خوبو وړی خبر نه یې که نه بله ورځ په جرمني کې که کوم ځای کې یوه کیله خلکو وړاندې کړله قیمت ګزارۍ ته په څو لکه ډالرو خرڅه شوی کیله بیا یې مونږ وطنۍ تورۍ دی دا وګورئ د خپل د پټو نه مې راوړی د خپل پټو نه ته دا منې چې کیله خرڅه شوه خود خرڅه شوه څه شوې پیسې عجیبه سړی نو پیسې د ماجب ته راغلي خو چې چا خرڅه کړې مې هغوی سره به یي که نه بولۍ ته وړاندې شوې ده ځکه ما دا تورۍ نن بولۍ ته راوړاندې کړی ده ته راکه دا تورۍ با ته راکه وروره زه تا په خبره پوه واده وګوره ها وطنۍ تورۍ ده پوهېږم چې دا وطنۍ تورۍ ده خود وطنۍ ده چې دغه نوم یې وطنۍ شو قدر یې لاړه نو د دومره کیلې قدر شته د دومره کیلې خو قدر شته خو نه د دومره تورۍ قدر شته نه د دومره بادرنګ شته او نه د دومره بانجي شته اوس پوه شولې وروره ته لیونۍ لیونۍ دغه تورۍ به ګورې که ما په شل لکه ډالر خرڅ نه کړو بیا ووایه وایه ما که په دوه افغانۍ دې خرڅه کړم انعام درکوم درته لاړم در نه پنځه اتیا اتیا دوه اتیا درې اتیا څلور اتیا پنځه اتیا شپږ څو یې اخلې ته نوي نوي تاسو ها نوي تاسو څوک پښیمانه ده ته پښیمانه یې بد کړه چې بیا بچی ما شو ته څه کارې چې ته وایې چې نیواله نور غوندې نیواله چې نه اخلي ولې نه اخلي ها زه چې پښیمانه نه درکوم مه اخله ځه نوي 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 صحیح ده خو صحیح ده نو خپل وطن کې چې شی قدر لري د خپل وطن تورۍ څوک نه اخلي او بیا د نورو ملکونو کیلې په څلوېښت لکه ډالر اخلئ ښه ورځ به وګورئ.